کې هله یو ځل بیا خراغلاس د فوټ پرینټینګ برخې کې مونږ تاسو هغه پات چې کوم ټول نه لیدل څخه استفاده کوو. یو له فوټ پرینټینګ اساسي مفهوم دا ده چې څنګه کولای شو مونږ تاسو نیټ ورک رینج معلوم کو د یو چا مکمل نیټ ورک په اړه رینج معلوم کو. دي نو همدې لپاره مونږ تاسو یو ویب سایټ لرو. اول تاسو باید وینډوز مشینی کروم باندې لږه مونږ تاسو www.arin.net about welcome region دا ویب سایټ ده. د چې کله تاسو خلاص کړئ تاسو کولی شئ مکمل جزئیات دی واخلئ. arin.net/about/welcome/region/ کله چې دې ویب سایټ ته مونږ تاسو داخل شو مونږ تاسو کولی شو چې د ټارګټ چې کوم د دې مونږ څوک چې ټارګټ ته دغه مکمل رینج دی په وسیله پیدا کړو او دغه څخه استفاده کړو. مونږ څنګه کولی شو دلته راشئ؟ اول څنګه کولی شو د یو چا آی پی معلومه کړو؟ مخکې مونږ تاسو ویلې وه سیم ډي ته راشئ او بل هغه نشته کوئ چې پینګ www.salam.misal.education.af کله چې انټر کوم ماته آی پی رینج ښیي سلام چې دغه د سلام آی پی رینج ده. نو زه راځم دا کاپي کوم کنټرول سی او بل لږه دلته راځم سرچ هوست کې او دا سرچ کوم. کله چې دا زه اډ کوم ماته باید مکمل د نیټورک رینج دې په وسیله آیډنټیفای شي. مونږ تاسو صبر کوو چې دا ټول رن شي. دا اوس مونږ تاسو ته ټول کیوري کوي د مربوطه نیټورک په اړه او دغه نه وروسته مونږ تاسو ته ریزلټ راکوي. ټارګټ آی پی مونږ تاسو 50.28 دلته تاسو لیدلی شئ. نیټورک رینج د دې نیټورک چې دا 50.00 50.255 نیټورک رینج د سی آی ډی آر شو. دا د دې هغه کچانه چې نیټورک اخلی ده هنډلې پارنټې نیټورک ټایپ ټول مکمل معلومات تاسو کولی شئ چې د یو چا په اړه لدی ځای څخه ترلاسه کوي. او بل مونږ تاسو یو مهم ټول چې ډېر زیات استعمالیږي هغه مالټیګو ده. مالټیګو یو له مهمې ټولو د کلینکس څخه چې د فوټ پرینټینګ په برخه کې ډېر زیات څه کولی شي. تاسو چې کله موزه ټرمینل کلوزوم دلته اپلیکیشن ته راشئ دلته سرچ کې تاسو ورکئ زه دا سایز فول کوم فول سکرین دلته تاسو راشئ ولیکئ چې مالټیګو دا هغه ټولز ده چې ډېر زیات مهم ده. دې څخه تاسو کولی شئ مختلف ډوله معلومات راټول کړئ. دا یو ټولز ده چې خپله کلینک ځان سره آلریډي انسټال لري او دغه څخه تاسو کولی شئ چې استفاده وکړئ. کله چې مونږ دا آن کړو نو دې په وسیله مونږ تاسو دغه وروسته لایسنس لري لایسنس به اکسپټ کړو. لاګین پیج لري د کې به یو اکاونټ مونږ تاسو فری جوړو رجستریشن برخه کې او دغه نو وروسته به مونږ تاسو کولی شو چې مختلف گرافونه مختلف جی آی ټولونه ویب سایټونه ډرا کو دغه څخه استفاده وکړو. ما کله لینکس رام کم ورکړی نو لږ زیاد پراس وخت زیات نیسي. تاسو کولی شئ چې رام زیات ورکړئ نو تاسو به تیزی سره کار کوي. کله چې زه مالټیګو ته راشم مالټیګو ما آلریډي اوپن شوه. بعضی وخت که تاسو مشکل لري یعنی بعضی برخه تاسو مشکل تمامیږي تاسو ته کولی شئ چې د رجستریشن برخه مخکې وي سي ځان هلته رجسټر کړئ او بلغه استفاده وکړئ. بیا هم که څه مشکل ما ته ان شاء الله زه همکاري کوم. زه دلته راځم یو بلانک صفحه خلم نمبر کوم مای ترانسفارم هر څه چې وي دا آلریډي شته. ټیسټ پروجیکټ دا ورکوم او یس ټیسټ آی آر ایل ډسکرپشن یا هیڅ دې ته نه راځو. زه دا سایز غټوم او دلته راځم دا چې کوم سفیر کلوز سٹارټ پیج ته راځو دا وم کلوز کو. دلته راځم نیو صفحه بلانک پیج یا لاتسی ها دی بلانک باندې چې کلیک دلته مونږ تاسو مختلف ټولز لرو. تاسو کولی شئ دا ټول لاسه را مینیمایز کړئ. مثال مونږ تاسو غواړو دا ټول مختلف ټولز دي مختلف همانګي مونږ تاسو رکی دي ټولز که تاسو کولی شئ استفاده وکړئ. دلته مونږ تاسو چې کار کوم برخې سره دا معلوم کو چې یو گراف دی ویب سایټ معلوم کو مونږ تاسو رازو ډراګ ویب سایټ دلته انتخابو
دلته سرچ کوي وګوري ډراګ ویب سایټ یو برخه ده دا وګوري ټول هغه مختلف برخې رشته است د کال شي خدمات وړاندې کی او تاسو دې څخه استفاده وکړي دا مختلف سایزونه دي مختلف فریز دي مختلف ټولز دي برخې استعمالیږي او دا غو مختلف عمومي برخې تاسو کول شي دې څخه استفاده وکړي دلته موږ تاسو کار له ویب سایټ سره دا ویب سایټ پیدا کوو او دا ډراګ کوو دلته راولو چې کله مو ډراګ لږ زره وخت نیسي خیر ورته منتظره کیږو به ایمیل اورګنایزیشن بنار ډومین نیٹ بلاک یو آر ایل ویب سایټ مینی ډیر زیات معلومات تاسو کولی شئ دې په ترو لاسته راوړئ دغه یو ویب سایټ موږ تاسو راوستو دلته وګورئ آلریډي یو ویب سایټ دوی راخیسته ده تاسو کولی شئ دې ویب سایټ ته تغیر ورکړئ مثال www.salam.education.af زه دا ویب سایټ غواړم دا اوکې کړئ چې کله مو دا اوکې کړلو موږ تاسو ویب سایټ ډرا کړو خپل ویب سایټ مو ورته اډ کړو موږ تاسو کولی شو دلته دیته مختلف ډوله میرور انتخاب کو مختلف ډوله سرویسز موږ تاسو ورته انتخاب کو څه غواړو دې څخه موږ تاسو پیدا کو مثال موږ تاسو ویب سایټ ټایټل غواړو معلوم کو ټراکینګ کوډ معلوم کو ریلیشن شپ دې معلوم کو آی پی ادرس معلوم کو ایمیل ډومینز یعنی څه چې غواړی موږ تاسو ټول دی لیست کوي او دې څخه موږ تاسو ته معلومات راکوي مثال موږ تاسو رزو ویب ټیکنالوژي څخه د معلومات چې کومې ټیکنالوژي دوی استفاده کوي کومې ټیکنالوژي څخه دوی استفاده کوي نو رننګ ترانسفورم بران شي موږ تاسو ته ریزلټ راکوي وګورئ ډیر ښه کلیئر جواب راکوي موږ تاسو دا کلوز کوو دا هم کلوز کوو اوهو دا سایز بل غټ کو تاسو وګورئ دلته موږ تاسو ته د سلام ویب سایټ د څه شي څخه جوړله ویب سرور کوم فریم ورک څخه استفاده کړي اس اس ال لري نه لري جاوا سکریپټ ده جی کیو ری ده فریم ورک ده اس اس ال ده یعنی ټول هغه ویب ټیکنالوژي چې د برخې استفاده کیږي د برخې د څخه مختلف برخې استفاده کیږي دا تاسو ته لیست کوي یعنی تاسو مختلف ډول معلومات کولی شئ د پترو راټول کړئ هر یو باندې به تاسو کولی شئ چې کلیک کړئ دغه پاړه مکمل معلومات دلته واخلئ تاسو ته ټیکنالوژي ښیي بلغه تاسو کولی شئ مثال اس اس ال دا کوم اس اس ال استفاده کړئ کمانډ اس اس ال دا به تاسو د برخې سرچ کوئ د ویکنس پیدا کوئ او د ویکنس په توګه تاسو کولی شئ چې ټارګټ لاسته راوړئ همدا کولی شئ تاسو مختلف آی پی معلوم کړئ نیټورک معلوم کړئ هر څه چې تاسو غواړئ د دې پترو تاسو کولی شئ چې ساتو ورسوي ایمیج پیدا کړئ د دې برخې مربوطی میلونه پیدا کړئ تاسو لکار پیو کړئ بیا موږ تاسو چیرې چې ضرورت وي دغه په اساس دې څخه استفاده کړئ دا اوس موږ تاسو د فوټ پرنټینګ اور آل برخه بعض شیان مو پرې خودل زکه چې ټول کچیر موږ تاسو ټیپ بای ټیپ کور کو دومره ضرور نه وي یو موضوع کې لس ټولې پنځه ټولې هغه څخه موږ تاسو سکیپ کوو فوټ پرنټینګ به ان شاء الله همدومره کفایت کوي موږ تاسو کولی شو چې خپل مشکل په حل کو راځو سکننګ برخه ته او ان شاء الله راتلونکي لیکچر کې موږ تاسو په سکننګ باندې باسو تر بیا ښه چای